ژاړم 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 و الله ته د ژوند لار ژاړم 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 و الله ته وړاندې کوونکی مولوي محمد یاسین فهیم بخښنه د ګناوو کې وماته ژاړم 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 و الله ته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. قدرمنو اوریدونکو زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د مانځه مسائل دي چې هغه ځینې مسائل مربوط دي مقتدي پورې او ځینې مسائل مربوط دي د قرائت د بیان په هکله. مقتدي هغه چا ته ویل کیږي چې هغه د امام تابعداري کوي. مقتدي هغه چا ته ویل کیږي چې هغه د امام تابعداري کوي، د امام پسې ولاړي چې څنګه امام مونځ کوي دا هم کوي. که چیرې د امام نه په لمانځه کې په څه وجه باندې خرابي راغله یعنې سهوه شو نو د ټولو مونځ خراب شو. نو چې په امام باندې سجدې سهوه لازم او واجب شوه هغه سجدې سهوه په ټولو مقتدیانو باندې هم لازم ده. لکن که د مقتدي نه په مانځه کې څه خرابي وشوه نو دې دوه صورتونه دي. اول دا که د مقتدي نه په مانځه کې څه سنت یا واجب ترک شوي وه، د مقتدي مونځ شوی دی، د مقتدي لپاره بیا سجدې سهوه نشته چې د امام پسې ځان ته سجدې سهوه وکړي. د مقتدي نه تشهد پاتې شو یا د امام نه مخکې رکوع یا سجدې ته لاړل نو د مقتدي مونځ شوی خو مونځ یې مکروه دی او د دوباره کولو ضرورت مقتدي ته نشته او نه به مقتدي امام پسې ځان ته سجدې سهوه کوي. اما که د مقتدي نه په مانځه کې چې امام پسې ولاړ دی څه فرض پاتې شو، مثلا د مقتدي نه رکوع هیره شوه یا په سجده کې وده شو، یوه سجده ترې لاړه او یوه سجده یې وکړه، یا په مانځه کې اودس مات شو، نو په دې ټولو صورتونو کې د مقتدي مونځ فاسد دی او دوباره مونځ کول مقتدي دپاره ده لازم دی چې دوه زړي خپل مونځ وکړي. او زموږ فقهاو مقتدیان په درې قسمه تقسیم کړي. قدرمنو اوریدونکو دا مسل ډیر په دقت سره او ډیر په هوش او فکر سره واورئ چې زموږ هر یو مسلمان ورور دې مسائلو سره خامخا مخ کیږي. مقتدي په درې قسمه دی، یو مسبوق، دویم مدرک، دریم لاحق. مدرک هغه مقتدي دی چې د اول نه تر آخره پورې د امام سره په مانځه کې شریک پاتې شي، دې ته مدرک ویل کیږي. چې کله امام په لمانځه کې درېږي نو تر اول نه تر آخره پورې چې څوک په مانځه کې د امام سره شریک وي دې ته مدرک ویل کیږي. او مسبوق هغه دی چې هغه کله راشي د هغه نه یو رکات یا دوه رکاته تیر وي یا درې رکاته تیر وي په څلور رکاتي منځونو کې، نو چې اوس امام پسې اقتدا کوي دې ته مسبوق ویل کیږي. او لاحق هغه دی چې په لومړي کې خو امام پسې اقتدا کړی وي، جمع کې شریک شوی وي، لکن د مانځه په منځ کې دې ته څه عذر پیښ شي او د خپل مونځ مات کړي لاړ شي د اوداسه لپاره بیا راشي دې ته لاحق ویل کیږي. مدرک خو د اول نه تر آخره پورې خپل مونځ کړی امام سره، اوس به مسبوق د خپل مونځ څنګه پوره کوي؟ نو کله چې مسبوق راغی د امام سره په لمانځه کې شریک شه، یو رکات یا دوه رکاته چې د هغه نه تیر دي، نو امام چې کله سلام وګرځوي دا مقتدي به سلام نه ګرځوي بلکې دا به ودرېږي او خپل هغه رکعتونه چې د هغه څخه تیر شوي او فوت شوي هغه رکعتونه دې پوره کړي. د ماسپښین مونځ دی، یو سړی راغی چې په جمع کې شریک شي د دې نه دوه رکاته تیر دي، نو چې کله امام سره دې دوه رکاته لمونځ ادا کړه بیا به ودرېږي هغه پاتې دوه رکاتونه به ادا کړي، چونکه دوه رکاتونه دې نه ډک رکاتونه تیر دي، نو چې کله پورته کیږي هغه دواړه به دا ډک ادا کوي. او که داسې مثال و چې دا راغی امام سره یو رکات ومونده، په څلور رکاتي لمنځونو کې یو رکات له امام سره ومونده او درې رکاته تیر ول، نو چې کله اوس پورته کیږي
دوه رکاته اول به ډک کوي، ورپسې اخرنی به تش کوي، او چې کله پورته کیږي یو رکات چې کوي دا به بیا کینی، ځکه په دوه رکاتونو کې یوه قاعده واجب ده. نو یو رکات چې امام سره ونیوه، درې رکاته ترې فوت دي، چې پورته شي یو رکات دې وکړي کیدیني، بیا دې پورته شي دوه رکاته نور دې وکړي، دوه رکاته اول ډک او په آخر کې د یو رکات تش وکړي. او که د الماښام مونځ دوه رکاته تا امام سره وموندل خو یو رکات د ستا نه تیر و، نو چې کله امام سلام وګرځوه نو ته به ودرېږي، اول به سورې فاتحه ولولې، بیا به یو بل صورت ولولې، او بیا به قاعده وکړې، بیا به سلام وګرځوې، ځکه ستا نه یو رکات فوت شوی دی. او که دوه رکاته تا نه فوت ول، یو رکات دې د امام سره ونیوه، نو چې پورته کیږي یو رکات دې چې وکړه کیبنې، بیا به پورته شي بل رکات به وکړې کیبنې، او په آخر کې به بیا سلام وګرځوې. دا دوه رکاته چې تا نه فوت دي دا دواړه رکاتونه به ډک ادا کوي. خو که تا نه یو رکات دوه رکاته تیر ول، امام سلام وګرځوه، ته هم پوه نه شوې سلام دې وګرځوه، بیا تا ته یاد شول چې ما نه خو یو رکات یا دوه رکاته فوت شوي دي، نو بیرته پورته شه او خپل مونځ پوره کړه او په آخر کې سجدې سهوه وکړه. او که چیرې د سلام وګرځولو، د سلام ګرځولو نه وروسته تا چا سره خبرې کړې وي، نو په دې صورت کې بیا سجدې سهوه نشي کولی، بلکې د مانځه دوباره راګرځول په تا باندې لازم او فرض. یوې مسلې ته قدرمنو اوریدونکو باید موږ او تاسو متوجه اوسو چې کله ته راغلی جومات ته، امام په جمع ولاړ دی خو رکوع ته لاړه، نو ته به نیت وکړې، اول به تکبیر تحریمه وکړې، لاسونه به غوږو ته پورته کړي، وروسته به د هغه به تکبیر ووایې، بیا به رکوع ته لاړ شي. نو که امام تا په رکوع کې ومونده دا رکعت تا موندلی دی ټول، او که امام تا په رکوع کې ونه مونده نو دا رکعت تا نه فوت دی. له بده مرغه ځینې زموږ ورونه دي چې کله جماعت ته راننوځي چې امام په جمع باندې ولاړ وي او په رکوع کې بس دا لاسونه غوږو ته نه پورته کوي، بس الله اکبر ووایي ډایرک رکوع ته لاړ شي. دا مونځ صحیح نه دی، ځکه تکبیر تحریمه په مانځه کې فرض دی. اول به لاسونه غوږو ته پورته کړي، یو تکبیر به ووایي، وروسته د هغه به بل تکبیر ووایي، لاړ به شي رکوع ته او امام سره به په جمع کې شریک شي. دا مسله وه د مسبوق، چې مسبوق به د خپل مونځ څنګه کوي. دویمه مسله د لاحق ده، چې لاحق به د خپل مونځ څنګه پوره کوي. که یو سړی د امام سره مونځ کوي او د مانځه په منځ کې د دې اودس مات شو، نو هغه د جومات نه ووځي، د چا سره د خبرې اترې نه کوي، د خپل اودس دې وکړي او بیا دې راشي د امام سره د په مانځه کې شامل شي، د خپل مونځ د امام سره پوره کړي. د کم ځای نه چې مونځ پاتې شوی، د هغه ځای نه دې دا د خپل مونځ پوره کړي. مثلا ته راغلی د امام سره ودرېدلې په جمع کې، یو رکات دی چې امام سره وکړه، تا ته عذر پیښ شو، نو لاشه خپل اودس وکړه. که ته راغلی امام لا بل رکات نه دی کړی، نو دې ځای نه شامل شه، ټول مونځ د امام سره پوره کړه. او که ته راغلی چې یو رکات تا نه تیر دی، نو امام سره اقتدا وکړه، امام پسې خپل مونځ وکړه، هغه یو رکات چې ستا نه فوت شوی د هغه په آخر کې بیا قضایي راوړه. او که مسله داسې وه چې تا امام پسې اقتدا وکړه، دوه رکاته د امام پسې وکړه، خو تا ته په مانځه کې عذر پیښ شه، لاړې اوداسه ته تر څو چې بیرته راتلې د ستا نه مونځ فوت شوی، امام جمع خلاصه کړې، نو هغه دوه رکاته چې تا نه امام کړي، اوس به په هغه خپل مانځه باندې درېږې، دوه رکاته چې درنه تیر شوي امام کړي، هغه دوه رکاته به کوې، ځکه هغه دوه رکاته تا مخکې ادا کړي دي. دا خو مسله د مقتدي وه. او که چیرته امام په مانځه کې بې اودسه شي، نو هغه ته پکار دی چې په خپل ځای باندې بل څوک امام کړي، یعنې هغه به خلیفه ودرئ، خپله به لاړ شي د اوداسه لپاره. او شرعي مسله هم دا ده چې امام پسې نږدې د هغه کسان ودرېږي چې هغه په مانځه باندې پوهیږي، ځکه کیدای شي چې امام ته په مانځه کې څه عذر پیښ شي، نو امام به ځان لپاره خلیفه نیسي، څوک به مخکې کوي محراب ته. او که ته داسې کوتک هغه پسې ولاړې چې په مانځه نه پوهیږي، نو دا خو بیا بده خبر ده. نو اول صف کې او امام پسې متصل باید هغه کسان ودرېږي چې هغه اقلا د مانځه په امامت باندې، د مانځه په مسایلو باندې پوه شي. نو چې کله امام بې اودسه شي، په مانځه کې یو رکات دوه رکاته یې کړي، نو امام دې مخ را وګرځئ، بل څوک دې مخکې کړي، د خپل ځای کې دې ودرئ او دا دې لاړ شي اوداسه لپاره. نو امام چې کله اودس وکړي، بیرته دې راشي په جمع کې دې شامل شي. که کوم رکات ترې نه تیر نه و، خو خپل مانځه ته دې ادامه ورکړي، په آخر کې دې سلام وګرځئ. او که د امام نه رکات تیر و، مثلا امام یو رکات مونځ وکړه، په دې منځ کې دا بې اودسه شو،
بل څوک یې محراب کې ودرول چې هغه جمع ورکړي، لاړه اوداسه لپاره. چې اوداسه لپاره لاړه، بیرته چې څو راته یو رکعت یې تیر و، نو څومره مونځ چې اوس د امام پسې ومونده دا دې وکړي، هغه یو رکعت چې تیر دی د هغه دې په آخر کې قضایي راوړي، بیا دې سلام وګرځوي. او امام چې کله بیرته راشي، هغه سړی چې دې مخکې کړی په محراب کې، هغه دې بیا د ځای نه وروسته کوي، پرېږدي چې ټول مونځ نور هغه ورکړي. قدرمنو اوریدونکو، د لاحق مسلې ډېرې باریکې دي. د دې وجې نه کوم خلک چې د لاحق مسئله باندې په سالمه توګه خبر نه وي او په هغه باندې پوه نه وي، هغوی د خپل مونځ مات کړي او بیا دې د خپل مونځ د سره وکړي. نو که په مانځه کې څوک لیونی شه، بېهوشه شه، یا په هغه باندې بېهوشي راغله، یا د غسل ضرورت پیشه، نو دې صورت کې مونځ فاسد دی. د مانځه اعاده دویم ځل په دې باندې لازمه ده. بله ډېره مهمه مسله د ښځو امامت دی، چې آیا ښځې په خپل منځ کې امامت کولی شي که نشي کولی. زمونږ فقهاو دا لیکلي، هغه زمونږ مسلمانه خور چې هغه د مانځه په مسائلو باندې پوهیږي، د هغه قرائت هم سم دی، د مانځه په واجباتو، فرائضو، سننو، مستحباتو، مکروهاتو ټولو باندې پوهیږي، نو که هغه امامت کوي ښځو لپاره، نو هغه دې د ښځو په منځ کې ودرېږي او کولی شي چې نورو ښځو ته جمع ورکړي. اما ښځه د سړو دپاره امامت نشي کولی، ځکه په کومه خبره چې د علماو اتفاق دی، هغه دا ده چې ښځه د سړیو امامت نشي کولی، او دا عمل ناروا دی. او دا چې ښځې په خپل منځو کې جماعت کولی شي او که نه، په دې کې اختلاف دی. خو غوره خبره دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورفرمایلی دي، چې حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها د رسول الله نه روایت کوي، قال خیر الصلاة النساء فی قعر بیوتهن. حضرت ام سلمه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې د ښځو لپاره تر ټولو غوره ځای د هغوی د لمانځه لپاره د هغوی کورونه دي، چې هلته د خپل منځونه ادا کړي. خو بیا هم که زموږ خویندې په خپل کورونو کې جمع کوي او زموږ یوه خور د لمانځه په مسائلو باندې پوره پوهیږي، نو کولی شي چې بیا هم جمع وکړي، اگر که غوره دا ده چې هغوی جمع ونه کړي. بله مهمه مسله هغه د سترې مسله ده. کوم شی چې زموږ یو منځګزار رور یا خور د مونځ کولو په وخت کې خپل مخې تږدي، دې ته ستره ویل کیږي، او دا بهتره خبره هم. که چیرې زموږ یو مسلمانه خور یا مسلمانه ورور په داسې ځای کې لمونځ کوي چې هلته د خلکو ګڼه ګوڼه وي، خلک یې د مانځه په مخه کې تیریږي، نو هغه دې د خپل د سجدې ځای څخه یو شی کیدي، که د هغه نه هخوا خلک تیریږي، بیا یې مانځه ته کوم نقصان نه رسیږي. او ستره باید یو ګز اوږدوالی ولري، شرعي ګز، چې هغه نیم ګز راځي، او 4 ګوتې هغه پلنوالی ولري. هغه د خپل سجدې ځای ته مخامخ نه ږدي، بلکې یا چپ طرف ته یا ښي طرف ته. نو که خلک د هغې نه هغه خوا تیریږي، د دې مانځه ته کوم نقصان بیا نه رسیږي. حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان اذا خرج یوم العید امر بالحربة فتوزع بین یدیه فیصلی الیها والناس وراءه وكان يفعل ذلك في السفر فمن ثم اتخذها الامراء. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله سهار مصلا او عیدګاه ته ته، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د نیزې په درولو امر کوه چې تاسو نیزه ودروئ. بیا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته نیزه ودرول شوه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې خواته لمونځ کوه او خلک به شاته ولاړ ول. او همدا کار او دا عادت د محمد رسول الله په سفرونو کې هم و. نو له دې وجې نه به امیرانو بیا ځان سره د نیزې ګرځول رواج کړل او ځان سره یې نیزه ګرځوله، ځکه د مانځه په مخه کې تېرېدل ډېره سخته ګناه لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي هغه څوک چې د چا د لمانځه په مخه کې تېرېږي، که هغه د دې په ګناه باندې پوه وی چې څومره ګناه ده، نو هغه به درېدلی وی 40 ورځې یا 40 ساعته یا 40 دقیقې خو تېر شوی به نه وی. خو که تاسو غواړئ چې ستاسو د لمانځه په مخه کې څوک تېر نشي، نو هغه ځای کې چې مونځ کوئ چې هلته د خلکو ګڼه ګوڼه وي یا ستاسو په مخه کې څوک تېرېږي، نو هلته بیا تاسو ستره ودروئ. بله مهمه مسله هغه د نیت ماتول او په جمع کې شریکېدل. که چا یوازې مونځ شروع کړی و او د هغې نه وروسته جمع شروع شوه، نو د دې 2 صورتونه دي. اول صورت د فرضو حکم دی. ته راغلی په جومات کې ودرېدلې، فرض مونځ دې کوه، مثلا د سهار مونځ و، 2 رکعتي لمونځ و،
نو که هغه په اول رکعت کې وي یا یې د دویم رکعت سجده لا نه وي کړي نو په دې دواړو صورتونو کې د لمونځ مات کړي او په جمع کې دې شریک شي. راغلی د فرض منځه لپاره ودرېدلې، رکعت دې لا نه دی کړی، جمع ودرېدله، د خپل مونځ مات کړه، په جمع کې شریک شه. یا یو رکعت دې کړی دی خو د دویم رکعت سجده دې نه ده کړې، نو بیا هم د خپل مونځ مات کړه او په جمع کې شریک شه. او که داسې و چې تا اول رکعت کړی و او د دویم رکعت سجده دې هم کړې وه، نو په دې صورت کې بیا د خپل مونځ مه ماتوه، د خپل مونځ پوره کړه. بیا دویم ځل تا لپاره په جمع کې شریکېدل نشته دی، ځکه دا کم دویم مونځ چې ته کوې دا نفل دی او د سهار نه وروسته نفل نه کیږي. او که مونځ 3 رکعتي مونځ و، د هغې حکم همدا دی. ته راغلې د ماښام لمانځه لپاره په جومات کې ودرېدلې، بس په دې وخت کې جمع ودرېدله. نو که تا رکعت نه و کړی بیا هم په تا باندې دا لازمه ده چې د خپل مونځ مات کړه او راشه په جمع کې شریک شه. او که یو رکعت دې کړی و هم د خپل مونځ مات کړه او راشه په جمع کې شریک شه. که دې 2 رکعته پوره کړي ول نو په تا باندې بیا د مانځه راګرځول نشته، به خپل مونځ بیا پوره ادا کړه، بیا په جمع کې مو شریکېږي. او که مونځ 4 رکعتي مونځ و، مثلا متن یا د ماسپښین مونځ و، نو که په اول رکعت کې ولاړ وي لا د اول رکعت سجده دې نه وه کړې، نو خپل مونځ مات کړه، راشه په جمع کې ودرېږه. نو که تا یو رکعت کړی و، د ماسپښین مونځ یو رکعت یا د ماسخوتن مونځ یو رکعت دې کړی و، جمع ودرېدله، نو دلته خپل مونځ اوس مه ماتوه، بلکې یو بل رکعت ورسره هم وکړه چې 2 رکعته دې پوره کړه، بیا وروسته د دې نه سلام وګرځوه، پورته شه، امام سره په جمع کې شریک شه. او که 3 رکعته تا پوره کړي ول نو په دې صورت کې بیا په تا باندې د خپل د مانځه ماتول نشته چې په جمع کې شریک شي، بلکې د خپل مونځ به بیا پوره کړي. بیا کولی شي چې د دې نه وروسته امام سره په جمع کې شریک شي، خپل مونځ به دې فرض شي، دا کوم وروستني منځونه چې ته کوې امام سره دا به تا لپاره نفل شي. او یوې خبرې ته باید موږ تاسو متوجه اوسو، که د سهار مونځ وي تا مونځ کړی امام پسې بیا په جمع کې نشي شریکېدلی، همدارنګه که د مازدیګر مونځ وي تا ځان ته مونځ کړی امام سره بیا په جمع کې نشي شریکېدلی، ځکه د سهار مانځه نه وروسته د مازدیګر مانځه نه وروسته نفل نشته. او ځینې فقهاو دا هم لیکلي دي که د ماښام مونځ ته هم کړی بیا امام سره په جمع کې نشي شریکېدلی، ځکه نفل 3 رکعته نه کیږي. اما د ماسپښین مونځ او د ماسخوتن مونځ که تا ځان ته کړی و جمع ودرېدله، بیا کولی شي چې امام سره په جمع کې شریک شي. دا خو د فرضو حکم و. دویم د مؤکدو سنتو حکم دی. مثلا ته د ماسپښین په سنتو باندې ولاړ یې چې 4 رکعته سنت دي، جمع ودرېدله، تر اوسه پورې تا یو رکعت نه دی پوره کړی، نو چې جمع شروع شوه د خپل مونځ دې مات کړه او په جمع کې شریک شه. او که یو رکعت پوره کړی و جمع ودرېدله نو مونځ دې مه راګرځوه دا سنت، یو رکعت بل ورسره وکړه، بیا په جمع کې شریک شه. اما که د سهار سنت یې شروع کړي و، دلته جمع ودرېدله، که په دې پوهېدلی چې زه یو رکعت جمعه امام سره موندلی شم نو د خپل سنت مه پرېږده، سنت دې پوره کړه، بیا وروسته د هغه امام سره په جمع کې شریک شه. او که تا سره دا ویره وه که زه خپل سنت پوره کړم نو د سهار جمع مانه فوتیږي، نو سنت پرېږده، امام سره په جمع کې شریک شه، چې کله لمر راوخوته د لمر راختو وروسته د خپل سنتو قضایي بیا راوړه. او مقتدیانو ته دا پکار دی چې که کله جومات ته لاړ شي نو دا پوښتنه دې وکړي چې جمع لپاره څونه وخت پاتې، نو که جمع لپاره وخت لږ پاتې و سنت دې نه کوي، او که ډېر وخت پاتې و بیا دې سنت وکړي، او چې سنت کوي د جومات په یو ګوښه او ارامه ځای کې د خپل سنت وکړي. دا خو د مؤکدو سنتو حکم و. د ماسپښین او سهار نه پرته په بل وخت کې د فرضو نه مخکې کوم سنت نشته دی چې هغه سنت مونځ وکړی شي. لکن که چا نفل مونځ کول، د هغو حکم هم همدغه حکم دی چې د سنتو حکم دی. مازدیګر مانځه نه مخکې ته په نفلو ولاړ وې، جمع ودرېدله، که د یو رکعت لا پوره کړی نه و د خپل سلام وګرځوه، په جمع کې شریک شه. که د یو رکعت کړی و نو سلام مه ګرځوه، یو بل رکعت ورسره ضم کړه، وروسته د هغه نه سلام وګرځوه او امام سره په جمع کې شریک شه. خو بهتره خبره دا ده چې د جمع پوښتنه وشي چې جمع کله درېږي، وروسته د هغه د هغه امام سره په جمع کې شریک شي. قرائت باید په هر وخت کې په صحیح توګه وکړی شي، ځکه د قرآن صحیح تلاوت کول دا واجب دي. د صحیح او د غلطو لوستلو ډېر صورتونه دي چې هغه زیر دی، زبر دی، پیښ دی، باید دا ټول صحیح توګه باندې ولوستلی شي. که څوک د زیر په ځای باندې زور ولولي نو په دې سره په اکثرو ځایونو کې د قرآن کریم معنا غلطیږي، چې معنا غلطه شوه مونځ فاسد شه.
همدارنګه هغه امام چې چاته جمع ورکوي هغه د وقفې او د سکتې مراعات باید وکړي، ځکه په وقف لازم کې ودرېدل فرض دي، او که په وقف لازم کې ونه درېږي لمونځ خو فاسدېږي نه، خو داسې کول په قصد سره ګناه ده. همدارنګه په 2 رکعتونو کې د یو صورت لوستل ښه کار نه دی. که هغه ته یاد نه وي یا په هیره سره په 2 رکعتونو کې هغه یو صورت ولسته بیا پروا نه لري، او که چاته بل صورت یاد نه وي نو د هغه یادول ضروري دي چې باید یاد یې کړي. او که چا په 4 رکعتي منځونو کې په اول صورت کې آخر صورت د قرآن ولسته، په اول رکعت کې قل اعوذ برب الناس یې ولسته، نو په هغه باندې بیا دا لازم ده چې په 4 رکعتونو کې بیا هم دا قل اعوذ برب الناس ولولي. نو قدرمن اورېدونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. په بلې خپرونه کې به انشاءالله د تحیة الوضو، همدارنګه د تحیة المسجد چې کله جومات ته ننوځېږئ هغه مونځ، د اشراق مونځ، د څاښت مونځ، او همدارنګه د تراویح المونځ چې هغه مستقل بحث دی، په دې باندې به تفصیلي وغږیږو. نو دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تل برې خپرونې پر تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ نیکمرغه الله مو مل شي. فرشي التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين حنانهم، باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. والصحب أين جموعهم، تركوا إخائي، تركوا إخائي، إخاء. والمال أين هناؤه، صار ورائي. والاسم أين بريقه، ذيل الثناء. هذه نهاية حالي، فرشي التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والحب ودع شوقه وبكى رثائي، وبكى رثائي. والدمع جاف مسيره بعد البكاء، بعد البكاء، بكاء. والكون ضاق بوسعه، ضاقت فضائي، فاللحد صار بجثتي، أرضي سمائي. هذه نهاية حالي، فرشي التراب. والخوف يملأ غربتي، والحزن دائي، أرجو الثبات وإنه قسما دوائي. والرب أدعو مخلصا أنت رجائي، أبغي إلهي جنة فيها هنائي. والرب أدعو مخلصا أنت